Welcome to the 99 Days Spoken English course. بخیر راغلی د 9 ورځو Day number 20 شلمه ورځ. که چېرته غواړئ چې د دې مخکیني کلاسونه چې کوم ستاسو نه تېر شوي دي هغه وګورئ نو زموږ په یوټیوب چینل کې تاسو ته میلاویږي او د دې ویډیو په ډسکرپشن کې به هم وي نو هم پای کې مخکې کلاسونه راځي هم پکې د دې شاده کلاسونه موجود دي نو ضرور لاړ شئ هغه ټول سره وګورئ. راځئ چې نن کلاس کې موږ څه زده کوو د هغې نه مخکې ویډیو درسره ضرور لایک کړئ. د ویډیو لایک کول ځانه هېر نه شي ځکه ویډیو تاسو ګورئ نو یو لایک ورته ضرور ورکوئ او چې نور ستاسو پوښتنې وي هغه موږ سره په کمنټ کې شریک کولی شئ. نو راځئ چې په درس باندې شروع وکړو. په نن درس کې موږ زده کوو زموږ سره دوه شیان دي دوه ټکي دي چې دا ویل کېږي ماډل وربس. یو دی may او بل دی might. may might gh silent دی might may and might. اوس دا څه شی دي ګورئ دلته زده کړئ چې what are may and might. may او might څه ته وایي صرف په دې باندې تاسو پوه کوم دا نه چې تاسو تعریفونه زده کړئ که زده کولی شئ خبره ده که نه وي صرف دونه زده کړئ چې مطلب استعمالیږي دا څنګه. نو ډیفینیشن ته راځو. د دې ډیفینیشن دی د may is used to show a strong possibility. و دا may چې دا د دغې لپاره کاریږي possibility یعنی د امکان دپاره د یو شي د امکان ښودلو دپاره خو مطلب دا ښه دی یعنی قوي دی چې یو شی ډېر وښایي. ګوره بیا زه تاسو په خپله پوه کوم او might is used to show a weaker possibility or less chance د کم امکان یا لږ احتمال لپاره کاریږي. ګوره لنډ پیکم چې د دې څه مطلب دی may او might استعمالیږي د یو شي امکان ښودلو دپاره. لکه اوس به تاسو وایئ چې څنګه امکان که زه تاسو ته وایم چې خلک داسې وایي چې کیدی شي نن باران وشي کیدی شي هغه نن زموږ کور ته راشي کیدی شي چې زه دا کلاس پوره وګورم دا کیدی شي خبره چې دا په may او might کې ده. یو کیدی شي چې شاید strong possibility مطلب موږ ته ډېر ښایي چې امکانات یې ډېر زیات دي او د دې بل weaker مطلب دا کمزوری دی چې امکان یې دومره نشته دی. د may چې ډېر امکان وي او د might چې کم امکان وي. ګورئ اول د ټول نه مخکې موږ دلته راځو د دې پازیټیو سنټنس زده کوو مثبتې جملې څنګه به جوړوئ. ګوره که چېرته زه ووایم دا may او might دا همیشتن د سبجیکټ نه بعد راځي دومره زده کوئ بیا چې تاسو د څه شي احتمال ښایئ نو هغه دلته لګوئ. ګورئ I may go now زه ښایي اوس لاړ شم مطلب کیدی شي زه اوس لاړ شم. ښایي او کیدی شي یو معنا ده دلته موږ ښایي لیکلی دی تاسو پکې کیدی شي ولیکئ. خلک وایي ښایي زه اوس لاړ شم یا کیدی شي زه اوس لاړ شم نو د دې چانسز ډېر دي چې زه یعنې ځم. I may go now او د دې I might go now زه ښایي اوس لاړ شم دا پکې نشته ښه. نو د دې اوس څه مطلب شو د دواړو خو کیدی شي خو په دې یو کې چې تا کله may ویل یعنې د دې چانسز ډېر دي او د might چانسز کم دي یا کیدی شي ته لاړ شي یا لاړ نه شي خو د دې طرف ته چې دی یعنې ډېر اشاره دا ده چې ته به ځې. فرق باندې پوه شئ may چې د یو شي امکان زیات وي might چې د یو شي امکان کم وي دواړه یو شی دی. next one she may come today کیدی شي هغه نن راشي. may به د سبجیکټ نه بعد راځي بیا به ورب راځي په آخر کې object. یا she might come today کیدی شي هغه نن راشي یا ښایي هغه نن راشي خو په دې کې ډېر چانسز دي په دې کې کم چانسز دي د هغې د راتللو. بل یو ته راځو they may visit us هغوی ښایي مونږ کره راشي یا هغوی کیدی شي زمونږ کور ته ویزټ وکړي یعنې مونږ کره راشي. they might visit us کیدی شي یا ښایي هغوی راشي. پوه شوئ نو may دلته ډېر چانس دی د هغې د راتګ او دلته بیخي کم چانسز دی. he may pass the exam ښایي هغه امتحان څه کړي پاس کړي مطلب کامیابی کړي کیدی شي هغه امتحان پاس کړي
he might pass the exam د یو معنا شوله کېدای شي هغه امتحان پاس کړي خو په دې کې د هغې د پاس کولو ډېر چانس دی او په دې کې کم دی نو سنټنس په خپله تاسو په دغه شکل جوړوئ چې څه شی وي مطلب د هغې نه بعد دویم ځای کې دا لګوئ او نوټ کې ټول راځي اوس که زه چېرته یم چې کېدای شي نن مکتب رخصت وي صحیح شو یا کېدای شي زه نن مصروف یم نو کېدای شي زه نن مصروف یم خبر د چا کېږي زما نو I may busy today یا I might busy today نو په دغه شکل تاسو سنټنس یې جوړولی شئ او دا زموږ سره څه شی و پازیټیو ونه مطلب مثبت جمله وي هغې نیګیټیو موږ زده کوو ګورئ نیګیټیو د دې ډېر اسان دی صرف تاسو دومره کوئ چې د می او د مایټ نه بعد چې دی صرف یو ناټ راځي بس یعنی دومره فرق دی صرف په دې کې لکه مخکې به دې ویل چې I may go زه کېدای شي یا زه ښایي لاړ شم خو دلته اوس I may not go کېدای شي زه لاړ نه شم چانسز د دې ډېر دي I might not go ښایي زه لاړ نه شم یا کېدای شي زه لاړ نه شم د دې فرق همدومره و بار بار ما تاسو ته ویل چې دا چانسز د دې یو ډېر دي او د دې یو کم دي she may not come هغه ښایي یا هغه کېدای شي رانه شي she may not come هغه کېدای شي رانه شي she might not come کېدای شي هغه رانه شي یعنی not نه دې خوا راځي نه خوا راځي ډایرکټ په د دې پسې may not might not داسې به وایي بس په خپله دا نیګیټیو ته وړئ یعنی منفي ته وړئ تاسو ته نور دلته ولیکم they may not visit us they may not visit us هغوی کېدای شي زموږ کره رانه شي یا they might not visit us هغوی کېدای شي رانه شي مطلب زموږ کېدای شي موږ کره هغوی چې دی ویزټ ونه کړي he may not pass the exam کېدای شي هغه دا امتحان پاس نه کړي he might not pass the exam کېدای شي هغه دا امتحان پاس نه کړي دواړه یو شی دی هغه ډېر ښه دا کم پاسبلیټي اوس راځو many quiz دلته به شارټ شاندې پریکټس وکړو ګورئ اول نمبر دی I dash go now نو دلته may هم راتللی شي might هم راتللی شي ټول یو شی دی خو په دلته صرف هسې پریکټس کوو ښه زه به تاسو ته لنډ وایم I dash go now دلته زموږ سره د دې پاسبلیټي کېدای شي ډېر وي یعنې امکانات یې ډېر دي چې هغوی څه شی دي اوس لاړ شي نو ته به څه شی لګې مې به لګې که مایټ به لګې دا ستاسو لپاره پریکټس دی دلته څه شی راځي exactly دلته مې راځي ځکه مې چې دی موږ د ډېرې پاسبلیټي دپاره ښایو لکه I may go now اوس کېدای شي زه لاړ شم چانسز ډېر دي یا I might go now بس دواړه یو شی دي کېدای شي زه اوس لاړ شم د هغې ډېر و د دې کم و یا she may come today کېدای شي هغه نن راشي she might come today کېدای شي هغه راشي they may visit us کېدای شي هغوی زموږ کره ویزټ وکړي یا they might visit us کېدای شي هغوی زموږ کره ویزټ وکړي he may pass the exam کېدای شي هغه امتحان پاس کړي he might pass the exam کېدای شي هغه امتحان پاس کړي I may not go کېدای شي زه لاړ نه شم I might not go کېدای شي زه لاړ نه شم امید لرم چې په درس باندې پوه شوي یئ نو دلته به زموږ لاست پارت د هومورک وي هومورک د دې به څه شی وي ګورئ write 10 sentences for may and might لس سنټنس به may او might کې همداسې ولیکئ چې یو may وي بیا might هغې وي خو لس سنټنس میکس ولیکئ then change them into negative بیا هغه چې دی مطلب منفي نیګیټیو ته واړوئ چې ناټ ورسره یوځای شي دا به ستاسو هومورک یو که چېرته تاسو هومورک نه کوئ نو بیا ستاسو پریکټس هم نه کېږي دا ستاسو یو پریکټس دی او هومورک به څنګه چیک کوئ هغه مې درته هم ویلي دي په چیټ جی پي ټي داسې مختلف ویبسایټونو باندې په خپله چیک کولی شئ نو دغه نن ستاسو نننی درس و چې په دې کې موږ دا هر څه کور کړو چې میت څه ته ویل کېږي مایټ څه ته ویل کېږي
صرف دونه فرق وپېژنئ چې دواړه یو شی دي خو may ډېره معنا ورکوي might کم possibility امکان موږ ته راښایي نور پکې خاص څه نشته دی goodbye for now see you tomorrow inshallah goodbye بیا که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ سره انلاین سیستم کې سبق ووایئ چې کوم د فی والا دی مطلب موږ به کلاسز اخلو د زوم د لارې واتساپ د لارې نو زموږ سره چې دی په دې کې کلاسونه به وي د انګلیش کلاسز به وي په دې کې به د کمپیوټر کلاسز وي او د قرآن کریم کلاسز به وي نو ښه خبره خو دا ده چې په دې کې ستاسو دپاره د یو ګولډن اپورچونیټي ده ځکه چې موږ کولی شو چې ستاسو فیملي وي یا تاسو په خپله وایي ستاسو ماشومان وي چې موږ ورته مطلب سبق وښایو په همغه لارې بوځو نو دې کې به د زنانو دپاره زنانه استاد وي او د نارینهو دپاره به نارینه استادان وي او بیا که کوم ملګري غواړي چې زموږ سره دا کوم کتاب چې دی دا ځان ته آرډر کړي ځان ته وغواړئ نو دا کولی شو چې موږ تاسو ته هر ځای کې درکړو ځکه دې کې هغه مهم ویکیبلري ده او هغه شیان دي چې کوم موږ اوس په دې کورس کې روان کړي دي او کوم چې موږ په آنلاین سیسټم کې وایو نو دا ستاسو دپاره ډېر ضروري دی Now if you want to don't waste your time and start your journey from right now then this is our contact number. You can DM us and leave us a voice message because this helps us to know your problem and reply you as soon as we can. See you inshallah in the next video. For now, goodbye.